drum de băciuri. Da, ce colere! Șaba, șaba! Haide! Păi de tăpi! Tatu gură, ii, cu pole mei! Junești, ce colere, de Junești, nivel de grandi! De Junești, nivel de grandi! Este lor de la fiecare. Era pune mocabile ochi pe cătunco, au de dire hrie mocabile în rostu, meci conditim ugătălă, de conditim de un barăchi vărcău, să facă feri, bă de marcaie, au de șamănțur de damant de mocabile bii, de acolo turnament, de smelea câli, de o șeid umăr pe numba de jor, șebe de umăr de de lege de tune vărchi, au ixtișam de la, au de agam la talul de Allah ajer vărchi, și dumra, acolo turnament de acolo atal, umăr pe numba de jor, care de rămânena, să facă feri, de vaxt dara șeid, șamănțur de marcaie, bă eu bălta mă خاما کیگی د کولډی ټیم له مبارکي ورکو په خپل غټه د لاور دی میچ کو غټلو ډیر مننه یو ډیر خ کلاړی او ډیر مزیدار کلاړی ته د دې میچ په والی سو وای او تا د میچ تاسو څنګه غټه داسې پیرانو غوند چلو کو بسم الله الرحمن الرحیم زو اول تاسو د میډیا او تاسو رات ټورو منو شکریا دا کوم جمالم ټیم راکو پاتې شو د گیم خبره گیم خو الحمدلله ما سره دا واړه واړه ګلالی لکان دي او دای په شوک راځي ګیم لا پریکټس کوي زه نن په دې ډیر زیات فخر او یاړ کوم چې دای رال د داسې یو ټیم نه ګیم وګټو کم ټیم چې هغه زیدا او ډوډیر زیدا والی دا سیټاپ ټیمونه په دې ټورنمنټ کې او دای دې ګیمونه ګټلو زه نن بیا دای له داد ورکوم د خپل پلیرانو لا چې راځي او خپل پریکټس کوي ځان بچ کړي دي که د نشونه دي قدار کې سمالاتو کې ځان نو باسل دي او نن یې د کونډي نوم روخانه کو د کونډي د پاره گیم کو زه دې ته بیا یو ځل شکریا ده کوم د پلیرانو او خپل گیم کو زه ډیر مطمئن يم راروان ټورنمنت کې به ان شاء الله زه د کونډي نه د پلیرانو ورکم خاجي ان شاء الله اوس انیس نا یو پختنه کو انیس بھائی انیس هم ډیر خپل پلیر دی د کونډي او ډیر زبردستی تورنمنت په والا سوای او داد دی میچ په والا خبرو وکړ بس اول خو تاسو ټول ډیر شکریا چې تاسو رالی بل خبردار چې څنګه نن گیم شو زمونږ د خپل ټیم نه ټول یانګ لکان دی ډیر خطا وکوات متنه او په غیبان خبر پور چې کم نه غي گیم کو او آینده به ان شاء الله تعالی مونږ په دې ټیم باندې روان گیمونه هم کوي ان شاء الله تعالی او ټورنمنت هم ډیر خپل منیجمنت ته او د ریفری او تاسو ټول ډیر شکریا ادا کوم مننه جی مننه بس زه خو زه شم زیده وال د خپل اړخ نه او د دې ټول عوامو مینوالو د اړخه انو عباس او د کونډي ټول ټیم ته مبارکي ورکوم.